چې پکې زه جوټې وخمه د غم تال ته ګوره زما په غم باندې چې خاندي دي خوشحال ته ګوره شراب ته ډرینک زنا ته ډټ او په حاشۍ ته فیشن دا کوم نومونه ورکوي د وخت کمال ته ګوره جامې خیرنې شونډې سپورې سترګې زیړې زیړې لیونی شوی دی بیخي د سود حال ته ګوره په دې شعرونو باندې زه لبید احمد صالح صاحب ته بلنه ورکوم چې موږ ته خپل خوندور کلام وړاندې کړي نو لبید احمد صالح صاحب خپل پروګرام کې درته هرکلی وایو بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناور خو ستاسو ډېره زیاته مننه چې تاسو دومره لرې نه راغلی او دونه مصروفیاتو کې د دې باوجود هم تاسو چې دی نو موږ له ټایم راکړو او ډېره زیاته مننه کوم زه هم د ټایم به نه خرابوو بس لومبې به یو څو شعرونه ووایم ارشاد نو موږ سېزلې همیشه یو د هوس اور موږ سېزلې همیشه یو د هوس اور موږ سېزلې همیشه یو د هوس اور لکه لګي د خپل ځان نه په ققنس اور او ستا د یو نظر سزا به تا حیات وي ستا د یو نظر سزا به تا حیات وي ځنګلونه لمبه کېږي په یو خس اور ستا د یو نظر سزا به تا حیات وي ستا د یو نظر سزا به تا حیات وي ځنګلونه لمبه کېږي په یو خس اور او نیمګړتیا د دې فاني دنیا خاصه ده نیمګړتیا د دې فاني دنیا خاصه ده نیمګړتیا د دې فاني دنیا خاصه ده بلوي خپل قدمونه په تاوس اور دا شعر بیا وایه دا ټول بیا وایه دا شعرونه ډېره مننه اثر نه بیا وایه ډېر شعرونه دي سېزلې همیشه یو د هوس اور موږ سېزلې همیشه یو د هوس اور لکه لګي د خپل ځان نه په ققنس اور ستا د یو نظر سزا به تا حیات وي ستا د یو نظر سزا به تا حیات وي ځنګلونه لمبه کېږي په یو خس اور او نیمګړتیا د دې فاني دنیا خاصه ده نیمګړتیا د دې فاني دنیا خاصه ده بلوي خپل قدمونه په تاوس اور ډېره مننه اوس به سره خپل یو غزل شریک کړم نو غزل دی چې لومبۍ مطلب ده پروت د مینې په مجمر کې په لمبو یم پروت د مینې په مجمر کې په لمبو یم پروت د مینې په مجمر کې په لمبو یم ګرد په خارې نه پرسان کې د کوڅو یم او د جهان خلک دوکې کوي هوښیار دي جهان خلک دوکې کوي هوښیار دي د جهان خلک دوکې کوي هوښیار دي زه ملګری د سارا د لیونو یم او اعجاز دا دی چې عالم ورته سنګدل یم اعجاز دا دی چې عالم ورته سنګدل یم خو خپل یار د غریب نیولی په سلګو یم اعجاز دا دی چې عالم ورته سنګدل یم خو خپل یار د غریب نیولی په سلګو یم بس سوایه ما ته ګوره زه یې اورم بس سوایه ما ته ګوره زه یې اورم بس سوایه ما ته ګوره زه یې اورم زه ډوب شوی په دلکشه نظارو یم او سالک وایي دنیا ځکه ریز مریز کړم سالک وایي دنیا ځکه ریز مریز کړم سالک وایي دنیا ځکه ریز مریز کړم آینه یمه اکاسه د صحرو یم آینه یمه اکاسه د صحرو یم ډېره مننه بس دی نه مې کودا ډېره مننه کوم چې موږ ته دومره ښه شعرونه وویل نو یو جهان مننه زه دوی کومه تاسو سره به ملاقات کوو که مرګي لرګي مې ښودلي وي الله پاک